بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. تدو دومره ډیرو علومو په مخ کې چې زه د چونیتوب نم اوتېما او د ملاتوب په زنځیر کې نیم داخل د دوی په مخ کې سوائل لا انتهایی مشکل دی. مونږه څه زمانه مخکې پاړې یادې کړې وې، خو چې کله مونږه غیر حاضري شروع کړه نه پاړې م رانه ایرې شوې. د ایک دونه پاڼه م یاده کړې وه، خو بیا مونږه ډېره زمانه سکول ته لا نړو نه هغه پاڼه م رانه ایره شوه، ټیبل م رانه ایر. اوس داسې مجالسو ته ځو چې هغه پاړې راته رایادې شي او ټیبل هغه مونږه واپس یاد کړو. دې دپاره نه ځو چې مونږ یاد کړي دي او مونږ خلکو ته یاد کړو. او مفتی صاحب او د مفتی صاحب د ملګرو اوس یې راته وویل چې ورته درې خبرې وکړم. مفتی صاحب زه اورېدو له راغلم، اورېدو له نه یم راغلی، زه خدمت له راغلم. د مدرسې په اراکینو کې یو رکن یم او خدمت به کوم، خو نور څنګه شو کولی، ذکر به کوو، دعا به کوو. خو زمونږ دا لکیره د دعاوي چې د هغې منډې نه را شروع کا تر د صدریابه پورې دا کمې ته چې دعابه وي، یو زمانه داسې وه چې دا د علم و عرفان د احادیث او د فقه یو لوی مرکز پاتې و. خو بیا یو وخت داسې راغی چې زمون دا دعاو دا لګیوه چې زمون پښتانه وایي چې الله جل شانه چاته او یا زله په نظر د قهر وګوري نو ټوپک ورپسل کي. نو والله اعلم دلته دشمنی راغلي او دلته د ټوپک رسم و رواج راغی. خو الحمدلله نوجوانان علماء کرام د هغې لکیرې نه تر د هغې لکیرې پورې د ملغلرو په شان پراته دي او الحمدلله د دین د قرآن د احادیثو او د علم و عرفان دغه محنتونه یې شروع کړل. او چې کوم سبق د علماء کرامو د مشرانو نه پاتې شوي او کوم سبق دې منځ کې هیر کړی شوي، الحمدلله الحمدلله دا واپس یادېدل شروع شوي دي انشاءالله. دا ماحول ډېر نوراني ماحول دی.
ډیر بهترین ماحول دی. حضرت عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه فرمایي څوک چې د قرآن خدمت کوي، قرآن د وجې نه الله جل شانه هغه له عزت ورکوي. ان الله يرفع بهذا الكتاب اقوام. د دې قرآن د وجې نه او د قرآن د خدمت د وجې نه الله خلک اوچتوي. مفتی صاحب دې خفه کېږي نه، خو د مفتی صاحب په لسم پوش کې به معالم ني، خو چې مفتی صاحب د قرآن د احادیثو خدمت شروع کړو نه هر څوک یې پېژني. کومو خلکو چې اوس موږ دا سبق دی چې د قرآن خدمت وکړو، د قرآن د خادمینو خدمت وکړو، او چې څوک نور خدمت نشي کولی د قرآن سره محبت شروع کړو، څوک د هغوی خدمت کوي د هغوی سره محبت شروع کړو. انشاءالله یو وخت به داسې راشي چې زمون په بچو کې به، زمون په نسو کې به، زمون په نسلونو کې به الله جل شانه عالمان را پیدا کړي. او که داسې وي نه ډېر خلک دي د دې دعاوي خفه کېږي دی نو په غټو علماو باندې یاد دي. نن هغوی د ABC ورځي خو الفبا تا تلفظ نه ورځي. انګریزي داسې د برطانیې په ترتیب درته ویما، خو د امریکې په ترتیب درته ویما، خو قرآن حکیم په پښتو کې نشي ویلی. ولی د قرآن قدرداني یې پرېښوده. کم خلک چې د قرآن سره محبت ساتونکي دي الله جل شانه هغوی د خپل قرآن حکیم سره نسبت ورکوي. الله دې دا نسبت نصیب کړي، الله دې دا نسبت نصیب کړي. او دا ملګري چې لاندې مخامخ ماته ناست دي چې د چا بچي دي، یو بچی ټول نښه، یو بچی د قرآن حفظ او علم ته وباسي. کوشش وکړئ خو د چا لږ غټ وي ناغټ چې دی هغه د دنیا د کار دپاره لږ وباسئ. او چې کوم واړه دي هغه د اوس نه تربیت کې چې انشاءالله په ده باندې به زه حفظ کومه، په ده باندې به زه علم کومه. او بیا کور کې ماحول ورته داسې جوړ کړه چې دغه دینداره بچي د ټولو د سترګو ستوري شي، د سر تاج شي، هغه ته بیا مشکلات را نشي. بل یو عالم وی چې مالا یو ملګری راغی، دوی مالدار خلک دي، او یو ملګری راته وایي چې زما بابا ما ته وایي زه په جومات کې امام یم، 8000 روپۍ تنخوا لرم. چې کله 3 تاریخ شي نو ما کمرې ته راشي چې بچې پیسې را خو ماله مقتدیانو راکړي او کونی راکړي، نو زه یو میاشت ځان سره اډوانس اقدم نو 8000 روپۍ پلار له ورکړه. هغه مولي صاحب وایي چې ما تپوس وکړو چې ولې وي چې زما نور وروڼه غټ افسران دي، هغوی ډېرې زیاتې تنخواګانې مې پلار له ورکوي. زه چې تنخوا ورنکړم نو زما د ښځې په کور کې بیا ځیني، او زما بچیم بیا داسې ډېر ښه نظر ورته نه کوي، او ما ته هم ښه نظر نه کوي. دا د دې دپاره وی چې یو بچی عالم کې خو هغه علم ته وباسئ، هغه علم ته وباسئ چې بچی د دنیا د هر کار نه فارغي. واده به هم درله کوم، ستا بچي به زما بچي وي، بچي به هم درله پالم، د ستا سر سړی به هم کومه، تا ته به هم مزېدارې کپړې اچوم، خو ته زما د اخرت دپاره کشته نوح جوړه شه چې زه د پتا باندې سوره شم او زه هغه راپورې وځم. انشاءالله داسې به کوو که نه. یو بچی به دا ټول چې شي که نه بیا ډېره مسلې شي. نو مشران مزیدار د حلال روزګار ورته وښایي، او چې د حلال معاش برابر شي نو یو په هغه معاش باندې څور کې چې انشاءالله دنیا یې هم ښه وي، آخرت یې هم ښه وي، او پریشانه نه وي. پریشانه او بیا یې تاسو هم به پریشانه کوئ. موږ سره طالبان اکثر په نیمه کې سبق پرېږدي، هلکه ولې پلانکې مشکل دی، پلانکې مشکل دی.
تاسو وګورئ خفه کېږو به نه. زمونږ د مدارسو دا قاسمیه ده دلته زمونږ د بټګرام ملګري به دلته ناست دي، 4-6 کاله وشو دا مدرسه روانه ده. داسې به څوک چې هغه ورغلي او تپوس یې کړي ناظم صاحب سره، مولوي صاحب سره، دغه دی کې خادم ناست دي سیف الله، هغه سره یې مشوره کړي چې د ستا په دې مدرسې کې د څه ضرورت دی. اسم نه خو الحمدلله مدرسه په آب و تاب سره روانه ده. مدرسه په آب و تاب سره روانه ده. یو ماشوم چې چا سره په دکان کې کېنې 100 روپۍ به ورکړې، د 300 روپو نه کم شته چې هغه سیکنډ ټیم کې ځي، وړومبي ټیم کې سبق لځي سکول ته، او په دویم وخت کې هغه دکاندار له میلمه راشي چیر وړه او میلمه راشي اوبه راواله، دغه ماشوم له دکاندار 300 نه کم نه ورکوي. نو چې مونږ هم انشاءالله د مدارسو د جومات د امامانو دا به زمونږ فارغانی، دا به زمونږ خطیبانی، دا به زمونږ امامانی، انشاءالله دا ټول قوم به د دوی ذمہواري اخلي. څو شیانو ته کتل ثواب دی، په هغې کې من جمله داسې علماو مخونو ته کتل دا ثواب دی. دا علما دي اوس ورته دستار وشو، د داسې نوراني مخونو ته کتل دا ثواب دی. قرآن حکیم ته کتل ثواب دی، د خپل مور او پلار مخ ته کتل ثواب دی، آب زمزم ته ثواب دی. نو داسې نورانی یہی ہے جس کی سونے کو فضیلت ہے عبادت پر، انہی کی اتقا پر ناز کرتی ہے مسلمانی. دا دومره عظیم خلق دی چې د اسمان فرشتي په دوی باندې ناس کوي. دا دومره عظیم خلق دی چې عرش معلا د دوی دپاره سری الله جل شانه ادرولی دی. او دا هغه خلق دی چې دا کائنات د دوی د وجه نه آباد دی، ځکه چې دوی ذاکرین دي، ځکه چې دوی د قرآن حاملین دي، ځکه چې دوی د قرآن ویونکي دي، ځکه چې دوی د قرآن خدمت کوونکي دي، ځکه چې دوی د مخلوق خدا درد لرونکي دي. نو الله جل شانه د دوی د وجې نه قیامت نه راولي، او الله جل شانه د دوی د وجې نه اسرافیل علیه السلام له ودرولي چې شپېلۍ مه وهه. نو چې دنیا آباده ده، مونږ پکې خوراک کوو، څښاک کوو، مونږ پکې ژوند تېرو، مونږ پکې د بنیاد نه تر د هغې 4 او 5 چته پورې بلډینګ جوړو، او دنیا را باندې نه روانېږي چې د چا د وجې نه روانېږي چې هغوی سره مینه او محبت وکړو. الله دې اول مال او بیا تاسو له د عمل کولو दाऊद मराई फारूल कासिमी उस्तादुल हदीस हज़रत मौलाना सैयद शाह जिलानी से दामत बरकातहू चुनी उस्ताद दौरानी बेरखुल मुदल्लल खिताब फरमाए दिन बाद मुख्तसर वक्त बतारा वनो ये ना किया कलाम बतारा जनाब आतिफ से दावत रकम शोरी में कराची